مشکل دی چې د زنانه لپاره حمل کې د حمل تحدیدول یا دغه وخت دغه لپاره برابرول چې هغه ته دغه وي منصوبه بندي وته وي د بچو لپاره منصوبه بندي ډېر چې دې دوای وخوري چې کال دوه کاله بچی نه راوړي دې څه شی استعمال کړي چې کال دوه کاله بچی نه راوړي دا جایز دی او کنه؟ الجواب اصل دلی جدا کرنه جایز. حدیث کی در رسول صلی اللہ علیہ وسلم تزوجو الولود الودود دا غی زنانه سر وعده کوئی چی بچی دیر روڑی او خوان بانی مینه مینه ناک خزی ولی دیگی جی رسول صلی اللہ علیہ وسلم چیز خوانم چیز ما امت دی نور و امتیانو نا دیری بعض حالاتو که دا کار جایز دی لکه زنانه بیمارشی یا ڈاکٹر ہوتا ہوئی چی نور بچی تا بلکل نیشی روڑی سکر ڈاکٹر ہوتا دا ہوئی دغشان بچی کال پکال لوڑی بے دا کوئی تربیت نکی دا کوئی ساتل گرانی طول ما شمانان دی کال پکال روڑی بے جاڑی یوشی بلش نکا دیسی وقفہ پکی کئی چی کال دوکارا ندیکی سا حر جنیشتی خو بلکل بندول یا دا اگدیک دی وقفی کول پا کلونو کلونو دا ناروا دی او بلکل بچی بندول دا دا بچو و جلی نکا منی جللہ سعال تعالی منع کردی دا دیو سڑی بچی پیدایشی دے پا قبر کی خخ کی جوندی او یو سڑی بچی با دی طریقہ مڑکی چی بلکل نپیدا کیی ندادوانا یو شاندی دم بچی و جلی دم و جلی ندادا بشری کیوی نشتی او دادا آن خلکو خبری چی ایمانون کمزوری چی رزق قاوتی شو رزق پا اللہ دے زمان دے رزقو نمگل چارا کردی اللہ سوان تا لگا کردی دیر خلک بکی دی سری چی پلار نکم زی کو دا رزق دا کم زی نارا ہے مور پلار سر خونوانی نو روٹی جیداد نو کور نو اس نو او سا آگے سڑے کروڑپتی لگ پتی او دی سب کم دیشتی چی مور پلار نکونے کروڑپتیان لگ پتیان او آگا بخپل وصرے غریب دے سوال کئی یو تو بلتا ناستی حالانکہ دا پلار نکے خد جیدادو خر رزق وارسو نو رزق معاملہ دا طول اچھا پلاس کی دا دا اللہ سبحانه و تعالی پلاس کی دا او حدیث کی در عزید جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ روایت تے وَكُنَّا نَعْزِلْ وَالْقُرْآنُ يَنْزِلْ صحیح بخاری صحیح مسلم کی در روایت تے وَمُنْ بَعَزَلْ كَوْ وَقُرْآن نَعْزِلِ دو او عزل دیتا وی چیو سلید خیصر کروالا کی او کل چی دا منی وطو وخراشن دا منی بہر و باسی دا دید پارا چی بچی ونش نو اغو با دا کار که والقرآن ینزل قرآن نازیلی دو دی سمطلب دی مطلب دی که زمون دا کار صحیح نوی نا اللہ با پیغمبر تاویلوی چی استاد ملگری دا کار که و دا کار سده دا غلط تی نو صحاب کرام دا کار کرده دیر پارا جی سڑی سی لگا وقفه فکیو که دیر پارا جی رما شمانان بیماران دی یا دا خز بیمار دا کمزوری شوا یا کال پا کال بید دوی تربیت لگرانش نو اس خبرانه دا والله اعلم.